لا افغانستان څخه پر امریکا د برید احتمال د اسلامي امارات پر چارواکو د سفر د بندیز غوښتنه. افغانستان ته د اسلامي امارات له راتګ څخه یو کال تیریږي، خو لا هم د نړیوالو سازمانونو او امریکا لخوا پر اسلامي امارات بندیزونه دوام لري. په تیر یو کال کې اسلامي امارات ونه توانی چې د نړیوالو شرطونه ومني او پر اسلامي امارات بندیزونه کم شي. په تازه مورد کې د بشري حقونو د سار سازمان او یو شمیر نورو نړیوالو سازمانونو له امریکا غوښتي چې د امنیت شورا لخوا پر بهرنیو سفرونو لګول شوي بندیزونه دي د اسلامي امارات چارواکو معافیت لغوه کړي. دوی وایي د ښځو پر وړاندې د اسلامي امارات د تګلارې تر بدلېدو پورې به پر الوتنو بندیز او ځینې نور مجازات او هدفي اقدامات دوام ولري. بلخوا مشهور امریکایي سناتور لینزي ګراهام ویلي چې له افغانستان څخه پر امریکا او د امریکا پر متحدینو د بل برید احتمال چې سرچینه به یې له افغانستانه وي موجوده ده. ښاغلی ګراهام د یوې اعلامیې په خپرولو سره زیاته کړې چې امریکا کومه جګړه پای ته نه ده رسولې، بلکې بله جګړه یې پیل کړې ده، ځکه جمهور رئیس بایډن په عجلې سره پریکړه وکړه. د افغانستان څخه امریکا وله ویره لري، حال دا چې اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې د افغانستان له خاورې څخه به هیڅ یو هیواد ته ګواښ نه وي. آیا د القاعدې ډله په افغانستان کې فعالیت لري؟ آیا امریکا یا نړیوال بنسټونه به د اسلامي امارت پر چارواکو بندیز ولګوي؟ دا او دې ته ورته څو پوښتنې به په نننی بحث کې له قدرمنو میلمنو څخه وکړم چې هر یو قدرمن میلمه راسره دی. ښاغلی سلیم پیګیر د فکري یووالي بنسټ مشر په سټوډیو کې دی راسره، ښاغلی ډاکټر هاشم دانش د سیاسي چارو شونکی د سکایپ په کرښه له ترکیې څخه موږ سره مل دی، او همدارنګه ښاغلی عیسی اسحاقزی د افغانستان د ملي کانګرس مشر له بلژیک څخه د سکایپ په کرښه له موږ سره دی چې زه تاسو ټول ته سلامونه وړاندې کوم. هیله لرم چې د خبرونې تر پایه پورې له موږ سره مل اوسئ. پیګیر صاحب، د لومړۍ پوښتنې په توګه د بشري حقونو د څار سازمان یو شمیر نور نړیوالو سازمانونو له امریکا غوښتي چې پر اسلامي امارت پر چارواکو باندې بندیزونه ولګوي او دا بندیزونه همداسې وساتي، تاسو د دوی دا غوښتنه څنګه ارزوئ؟ آیا اسلامي امارت باندې به بندیزونه دوام ولري؟ سلام خدمت شما، مهمانان عزیز دبس و بیندگان عزیز تلویزیون شما. ببینین، هر قدر که فشار بیارن بالای امارت اسلامی افغانستان، مردم عام افغانستان ضربه میبینه. در طول امی 40-50 سال جنگی که بود، افراد، اشخاص که اصلا در سیاست اونا هیچ نوع رول نداشتن، اونا کشته شدن، بسته شدن، زندانی شدن. امروز هم که امریکایی ها، سازمان های حقوق بشر، شورای امنیت سازمان ملل متحد، هر قدره که امارت اسلامی رو فشار بتن، ضربهش مردم افغانستان میبینه. نگفتین چرا؟ میبینین امارت اسلامی افغانستان ماشین دولتی در پیشان است، ماشین اقتصادی، ماشین نظامی، ماشین سیاسی، همه چیز دستشان است. اونا میتونن که زندگی خود یک رقم نه یک رقم پیش برن، به خاطر ماش دارن میتونن، ولی همین مردمایی که امروز در شهر کابل دیگه شهرها دست به گدایی زدن، اینا اضافه تر میشن. بنان شاید در طول 43 سال که در افغانستان جنگ هست، یک بخش گناه متوجه دولت ها و مردم افغانستان بدون شک هست، به خاطر که همین حالت امروزی رو ما ببینیم، ما همین نبض سیاسی کشور، نبض اقتصادی کشور، حالت فعلی مردم افغانستان نمی سنجیم. ما در سیاست پرنسیب است، می خواهی چیزها را به دست بیاری، یکان چیز از دست بده. با وجود که من فکر نمی کنم که ما چیز را از دست بدیم، به خاطر که چیزی نداریم که ما از دست بدیم، از نگاه البته از نگاه اقتصادی میگم،
ولی اگر یک سیاست درست منطقی را انتخاب بکنیم بسیار چیزها را به دست میاریم. ببینید حکومت هایی که تیر شدن و یا حکومت فعلی عموما مردم افغانستان از دیدگاه خود میبینن، همو آینک هایی که پوشیدن از همو آینک میبینن. اگر یک بار آینک های خود پس بکنن، مردم عام مردم ببینن، وضعیت اقتصادی مردم ببینن، شاید نظریاتشان تغییر بکنه در مورد سیاست را که انتخاب کردن. ما کشوری هستیم که هنوز آزادی اقتصادی نداریم. بنان کشوری که آزادی اقتصادی نداره، کشورهای کمک میکنن، اونا با یک پروژه کمک میکنن، اما رایگان هیچ کس ما رو نمیده، فرمایشات خدا میدن. که ما باید یک سیاست هوشیارانه را انتخاب بکنیم که هم لل به دست آید هم دل یار نرنجد. مننه تاسو ته به بیرته راوګرځم پیګر صاحب. دانش صاحب، ورځ تر بلې د نړیوالې ټولنې غوښتنه همدا ده چې پر اسلامي امارات د بندیز ولګول شي. تر کله به دغه بندیزونه روان وي او تر کله به اسلامي امارات حکومت همداسې پر هوا ولاړ وي او دوی به پر رسمیت څوک نه پیژني؟ ستاسو نظر په دې اړه څه دی؟ سلام نیکی هیلی تاسی تا تخنیکی هم کاران جنابی پیگیر سر تا وی سرزی سر تا تر کل با دا بندیزونوی تا هاگه وقت چه مون پر اقل باندی راسو چه مون نباید دا بحرانیانو دا پروژو شکار سو دا سوال اصلی جواب داده. تر هاگه وقت پوری چه افغانان پر اقل باندی رانسی، افغانان خپل ملی منافع درک نکی، افغانان دا وطن دوستی احساس پیدا نکی، افغانان در تنظیم، دلی، دین، مذهب، قومیت، ژبی په خاطر باندې یو د بل پر سر باندې میخونه وټکی او یو بل په مرمی او توپک باندې وولي، افغانستان حال به تر دې هم بدتر سي. لکه څنګه چې موږ په 24 کالو کې پر عقل رانغلو، طالبان اوس هم پر عقل باندې نه دي راغلي. طالبان اوس هم هغه مسیر چې انتخاب کړی دی، دا مسیر نه ملي دی، نه اسلامي دی، نه جهانی دی، او نه د دې ملت په درد او رنج باندې دی. دا یو استخباراتي او نامرئی لاسونه دی چې دا تحریک اداره کوي او رهبری کوي. تر هغه وخته پورې چې طالب چارواکي او طالب رهبری د عقل او تعقل نه کار وانخي، افغانستان خپل ملک ونه ګڼي، افغانستان یو مستقل آزاد ملک چې په افغانانو پورې تعلق لري، نه په نړۍ او همسایه په استخباراتو پورې، موږ به دغسې بد حالت لا هم دوام ولري، لا به هم تر دې بته رسو. بل آیا امریکا یا جمهوری خواهان چې دا خواهش کوي چې په طالبانو باندې تهدیدات او تهدیدات او تحریمات ډېر کوي، دا تاثیر پر طالب کوي که د افغانستان پر وګړو باندې کوي؟ معلومدار خبره ده چې طالب نن ورځ دومره امکانات او پیسې د ګمرکاتو، ټکس او معدنو نورو لارو څخه په لاس باندې راوړي چې خپل تاریخ په وچلوي، خپل کارمندان پوچلی، خپل وزیرانو ته معاش ورکړي، خپل و اصلي متضرر د افغانستان خلک دي. لکه څنګه چې موږ په شل کالو کې امریکایان وایي چې موږ $2 تریلیون اضافه ته $2.2 تریلیون کومک کړی، $2 تریلیون د ورځې $300 میلیونه دې مملکت ته کومک شوی دی. بیا هم چې غربیان وځي 90% خلک تر فقر لاندې ژوند کوي. دا ټوله پیسې 15 شرکتو یوړي، افغاني شرکتو د خارجانو سره په شراکت باندې، او دا هغه کړی دی چې نن هم فعال دی، پرون هم فعال و، سبا هم فعال اوسي. نن هم دغه تحریک په دغسې پر ګوته باندې څرخي، پرون دې د اشرف غني حکومت دغسې څرخوي، سبا به آینده حکومت. تر هغه وخته چې دا مافیایي کړۍ لاس د افغانستان څخه قطع نه سي،
تر هغه وخت پورې چې مونږ یو ملی پر وطن مین او د خلکو د بطن نه راوتلی رهبر پیدا نه کړو، مونږ دې سان سوي خارجي رهبران ولرو، مونږ د پردي لاسپوچ پټانګو دغه باندې چورلکو باندې راغلي رهبران ووینو، مونږ د ملک حال به تر دې هم بتاري. طالب هم نه پر درسته لار روان دی، نه پر ملي لار روان دی، او نه طالب ستا د پر ملي بیرغ باندې د معامله ده، پر ملي سرود باندې د معامله ده، پر ملي هویت باندې د معامله ده، پر ملي وحدت باندې د معامله ده، د افغانستان پر تاریخ باندې د معامله ده. د پاکستان لاس مونږ په ملک خلاص دی، د پاکستان دستګاه و استخبارات مونږ په ملک باندې حکومت کوي، د پاکستان سفیر مونږ په ملک باندې حکومت کوي، د پاکستان استخبارات ISI دا به تر کومه پورې ادامه ورکوي، تر کومه پورې به ته داسې فکر کوي؟ آیا تا د دغه دو څلوېښت کاله څخه داسې وانخیستی چې یو ګروپ، یو ډله، یو حالت په دې ملک باندې حکومت نشي کولی؟ افغانستان کثیر الملیتي مملکت دی، ټول ملیتونه، ټولې ژبې، ټول مذهبونه، ټول اقشار، ټول حذف په دې ملک کې مسلم حق لري. تر هغه وخته چې قدرت او ثروت په دې ملک کې په عدالت په صورت کې توجیه نه شي، دا ملک به په بدترین وضعیت کې قرار ولري. یوه نړۍ مننه تاسو ته به بېرته راوګرځم. لنډه دمه لرو. بیا هم تاسو ته راغلاست وایم. ایساق زای صاحب، د بشري حقوقو د څار سازمان او د دې ترڅنګ نړیوالې ټولنې ویلي چې د ښځو پر وړاندې د اسلامي عمارت د تګلارو تر بدلېدو پورې به دوی خپل بندیزونه ساتي، او ویلي دي چې پر اسلامي عمارت باندې باید نور فشارونه هم زیات شي. څه فکر کوئ که اسلامي عمارت د دوی دغو غوښتنو ته غاړه کیږدي، آیا بندیزونه به کم شي؟ تشکر شما. سلام به شما و مهمانان محترمتان که اینجا حضور دارن. ما سوال شما را گرفتم. ما به یه قیده استم که تا زمان را که ما یک دولت ملی که واقعا مدافع آزادی و عدالت و حقوق بشر نباشه ایجاد نکنیم، یعنی یک قرارداد عادلانه با مردم خود داشته باشیم، یک قرارداد انسانی هم با جهان، یعنی ما اگر حکومت نداشته باشیم که این قرارداد درست و عادلانه با مردم خود و بالاخره قرارداد عادلانه انسانی با جهان نداشته باشه، ما دچار انحطاط میریم و بالاخره افغانستان همیشه دستخوش مداخلات مغرضین داخلی و خارجی قرار خواهد گرفت. ما بالاخره به این عقیده هستیم که سیاست خشمگین پر از زهر است. اگر قرار باشه که ما نظریات جهان نشنویم، نظریات معقولش و نظریات مردم افغانستان نشنویم، نظریات عادلانه و انسانی و معقولشان، بنابراین ما در تقابل با مردم و جهان قرار داریم. ما هیچ نوع تعصبی باید با خواستهای معقول جهان نداشته باشیم. اگر اونا در تقابل با منافع ملی ما گپ میزنن، در تقابل با اعلامیه جهانی و حقوق بشر گپ میزنن، عقی اعتراض داریم، عقی نقد داریم. مگر مسئله باز کردن مکاتب دختران با منافع ملی و انسانی کشور ما مطابقت داره، ولی برخورد لجوجانه در این مورد کاملا خود از اینا را بین تات میبره، بین سوا میبره و هم مردم افغانستانه، نیم پیکر جامعه را محروم میساز. بالاخره حلم و دانش و معارف امروز چند چیزی بسیار مهم است در کشوری که آزادی وجود نداشته باشه، در کشوری که محبت وجود نداشته باشه، در کشوری که معارف و رفاه وجود نداشته باشه، او کشور به طرف انحطاط و خشونت و تعصب میره. از این خاطر من به این عقیده هستم که جهان پیشنهادهایی که دارن در مورد مسائل افغانستان، همین شخصیت هایی که شما ازش یاد کردین، یا آقای لینز یا آقای نومن و یا ای که نماینده پارلمان اروپا یا وزیر خارجه است جوزف بورل، اینا میگن که ما حکومت را حمایت میکنیم که مردم از اونا راضی باشه و بالاخره به اراده مردم بدون خشونت و زور باشه. بنابراین من به یقین هستم این خواستان خواستای معقول است، بر بنیاد منافع ملی افغانستان است، هیچ مشکل نداره. اگر اینا بخواین که در تقابل با منافع ملی ما گپ بزنن و بالاخره بخواین که کسایی را که خودشان میخواین داخل صحنه بیان، آقای نومن گفت که ما اصلا
سفیر قبلی ایالات متحده آمریکا که مایش مایل زیر نداریم کسرا فرمایش بتیم کی مقرر شوی از دولت گذشته را مقرر کنیم. ما میخواهیم یک دولت فراگیر باشه که همه مردم خود دولت ببینن. یه خواست خوب است، خوب است که جهان چنین گپایی را بزنه. هیرا باید ما تحقق ببخشیم دولتی که اگر واقعا دولت ملی است که میخواهی آزادی و پیشرفت مای ملک مردم تامین شوه، خوی یک حق مسلم و اساسی انسان ها است. اگر ما قرار باشه که حق اساسی و انسانی مردم افغانستان تامین نکنیم، این همی خودش آغاز یک جنگ جدید است. یعنی وقتی که ما در با تعصبات مذهبی برنامه خود پیش ببریم، با تامگرایی و با دکتاتوری مردم محروم شوه از آزادی، مردم محروم شوه از معارف و درس و تحصیل، مردم بالاخره آزادی های اجتماعی و سیاسی نداشته باشه، بنان زمینه مساعد میشه برای مقابله و خشونت. مردم وقتی که نتانه مبارزه مسالمت آمیز کنه با عدم خشونت، زمینه های همه مبارزات مسالمت آمیز برای آزادی، برای پیشرفت، برای عدالت محدود شوه، خودش زمینه ساز یک مبارزه توهم با خشونت است. خشونت در هر حالتش جامعه را زراگین میسازه. زندگی 40 سال نشان داد که ساختارهای تامگرا، ساختارهایی که بالاخره دکتاتورهای طبقاتی آوردن، مذهبی آوردن، قومی آوردن و با تعصب برخورد کردن، یا افراد پوپولیست بودن که به نام جمهوری و به نام بالاخره حتی حقوق بشر، حتی حقوق زن برخورد سمبولیک کردن. اینا عوضی که کسایی را بیارن که در دولت اینا مؤثر باشن، یعنی شایسته سالاری باشه. ما از تمام اقوام بیاریم، ولی کسایی را بیاریم که اونا واقعا به منافع ملی، آزادی و حقوق بشر اعتقاد دارن و در بخش های مختلف اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و بین المللی تخصص دارن و صداقت دارن. من ندیر از یاد تاست به بیر تراو گرزم ایساق زیسیب کرموادان بیر تاست ترا گرزم پیگیر سیب واقعا دغه ډول بندیزونو لا هم د فشارونو ډیرول په اوسنی حکومت باندې او د حکومت له لوري د ډول فشارونو په وړاندې بے تفاوتی اوسیدل معنی څه ده، او د نړیوالو بنسټونو هدف څه دی واقعا؟ ببینین، خو همی شرایط همروزی که سرش ما بیایم خوبه فکر عمیق بالایش بکنیم، جهان منتظر فرصت است، خصوصا امریکا. همی که میگن که ما جنگ ختم نشده، ما جنگ آغاز میکنیم، دین ما افغانا چی است، در این مقابل است چی باید بگوییم؟ ببینین، در طول تاریخ اگه ما همین تاریخ خود خوب رجوع بکنیم، همین ما افغان هستیم که زمینه را مساعد میسازیم برای کشورهای خارجی که بیاین بمبارد بکنن، بکشن، و سرقطارشان یک افغان است. همروز هم ببین، من میشه گفتیم مطلب داده چی تل مگ افغانان خپل هیواد خرڅ کړای دی؟ انگلیس ها را کیا آورد ساشت جا؟ همه تو بیایم سر روسا، همی حکومت 20 سال همش یک سرقطار داشت و زمینه را هم روز هم ببینید. من ایفام تا دیروز ما افغان ها را به نام تروریست میکشتم، ولی اگر ما سیاست درست منطقی را انتخاب نکنیم، باز ما را به نام مردم ضد فرهنگ میکشن. و بهانه‌ش هم جور میگه مکتبا رو بسته کردن، دخترها رو در کار نمیمانن، کوس و هزار بهانه دیگر رو میگیرن، باز ما رو بمبارد میکنن. و بدبختی ده چیز؟ بدبختی ده ایست که همه می کسایی که به هر نام در سطح رهبری هستن، اینا یک طرف میرن، یک طرف میرن. کی میمانه؟ امی مردم بیچاره افغانستان که باز زیر توپ و تانک به هر نام کشته میشن، به هر نام. خو اسلامی امارت ولی اوس توغه تیر تاریخ ته په کتو سره ولی دا بندیزونه
نکمه وی پرزان باندې او هغه فشارونه چې د نړیوالو بنسټونو له لوري پر دوی باندې دی دوی ولې د هغوی غوښتنې نه مني. ویبینید خو غوښتنې هم دغسې غوښتنې نه دي چې غیر اسلامي او مثلا د بشر حقونو مراتول د ښځینه ښځینه زده کوونکو ښوونځي پرانیستل او پر ښځینهو باندې د کار بندیز راکمول دي. ویبینید خو هغه ما هیڅ سره مې سازمان ملل حقوق بشر هیڅ بس نکنیم. هیچ با نوا بر خود جور کردن بر ما نیست، ولی ما شما من حیث افغان ها آیا خیر شر خدا نمیفهمیم که در چی خیر ماست در چی شر ماست؟ آیا اگر این مکاتب دخترها بروی فرزندای ما بروی اولادای ما باز شود در این نقص ماست یا فایده ما؟ آیا یک دختر خانمی که دکتر است انجینیر است حقوقدان است اگر او برای جای کار بکنی به نقص ماست یا به فایده ماست؟ آیا اگر ما یک حکومت قوی مرکزی داشته باشیم که در او اکثریت مردم افغانستان از او پشتیبانی بکنه در این فایده ماست یا نقص ماست؟ به نظر من در این تمام مسائل و همه اگر قانون اساسی داشته باشیم در این نقص ماست یا فایده ماست؟ طبیعی است که در تمام مسائل که بر شما ما یاد کردم در این فایده افغان هاست، ولی در این نمیشه در این حصر که ما پای در یک موزه بکنیم. ما دو را داریم یا دا 15 میلیون افغان از گشنگی بکشیم در این زوا بانیم باز ما را بمبارد کنن بکشن به هر نام این وطن تکه تکه شوه چیزی که داریم او را از دست بدیم، و یا من حیث افغان ها بین خود بشینیم روی یک میز بشینیم یک حکومت قوی قانون اساسی که در او تمام مردم افغانستان مثل ملیت های بس نمی کنم حکومت باشد که جوابگوی تمام مردم افغانستان باشد، البته جوابگوی خواستای مشروعشان. پختنه هم نه چی دی او قوی حکومت تر شاتل دی او قوی ملت لاسوی اوس ملت ولی دی حکومت تر شانه دی. ببینید خو ما همیشه گفتیم باور کنین که زیاد نظامات چپشت زیاد از صفر شروع کردیم. هیچ واده ما طرفدار نبودم نه هستم که نظام ها چپه شوند، بخاطر که هر قدر نظام ها چپه شوند مکه مردم عام مردم افغانستان نقصان میکنه در تمام موارد. ما در صدد اصلاح نظام ها بودیم و هستیم. امروز هم امارت اسلامی افغانستان اگر مردم افغانستان با خود داشته باشه این فرمایش ها از سازمان ملل، از شورای امنیت، از امریکا و روسیه و چین برشان نمیه. اونا میفهمن که امارت اسلامی افغانستان با مردم فاصله داره روی بسیار مسائل عادی. امی ببینید امی شاگردای مکاتب یا 1.5 میلیون است. هر کدام از یا اگر 5 نفر از های فامیل داشته باشه چقدر میشه؟ و مردم هم حال احساس میکنه که باید دختر ما باید مکتب بخونه، باید یک جایی رو بگیرن. یک به این خاطر نه که مردم پول کار بکنه، نه سوار و زن مرد به خاطر پیشرفت از این کشور باید ما کار بکنیم. به این فرق نمیکنه. بسیار شما یک بار از افغانستان بیرون برن اکثریت کارهایی که حتی مردا باید بکنه خانم ها میکنن. بله. ولی ما چرا نه؟ ما از که ببینید شرم‌آور است برای ما. پیلوت که ولایت های جنوبی ما را بمبارد کرد یک دختر خانم پاکستانی بود پیلوتش، ولی ما اولاد خود در مکتب نمیمانیم. آیا یک درس عبرت برای ما نیست؟ که هست. پس ببینید باز میگم ما افغان ها نظام تقویه بکنیم یا حکومت قوی که تمام افغان ها به او رأی داده باشند
و خواست از اونا باشه، حکومت تشکیل بکنیم، دانه همه جهانی ها چپ میشه، نه امریکا مرختار میتکنه بمبارتان میکنه میکشمتان، نه پاکستان، نه ایران، نه دیگه کشورها. من نه دیر ازیاد تاستا و بیا هم راو گرزم پایگیر سیب خواستی دمی پرلورزو. قدر منو لیدون کو مننه چی تر دې د ملموک سره مل وی خراغلاس تاسو وایم دانش صاحب مخکې پیګر صاحب هم وویل چې که د حکومت او ملت ترمنځ فاصله نه وي نو امریکا او نور نړیوال بنسټونه او بشري حقونو څار سازمان به دوی خپل فرمایشونه نه ورکوي. تاسو څه فکر کوئ چې ولې اوس د حکومت او ملت ترمنځ فاصله ده او د دې ترڅنګ که حکومت او د ملت ترمنځ فاصله له منځه ولاړه سي آیا بندیزونه به کم سي؟ زه بالکل په دې نظر یم چې ما مخکې همدا خبره کړې ده چې طالبانو د بوټو بندونه مه تړئ، ملک پر ملک باندې مه ګرځئ. روس ته، چین ته، ایران ته، پاکستان ته، امریکا ته اوس روزارۍ مه کوئ چې موږ په رسمیت وپېژنو. تاسې اول کار وکړئ چې ملت تاسې په رسمیت وپېژني. تاسې اول کار وکړئ چې د ملت څخه خپل مشروعیت واخلئ. وخت چې ملت تاسې په رسمیت وپېژندل، ملت تاسو یو مشروع حکومت وګڼل، ملت تاسو تایید کړئ، ستاسو تر شا ولاړ وو، هغه وخت کې امریکا هم تاته مراجعه کوي، چین هم تاته مراجعه کوي، روسیا هم تاته مراجعه کوي. طالب په دې باندې ښه پوهېږي چې د دوی حکومت د ملت حکومت نه دی. طالب په دې باندې ښه پوهېږي چې موږ ملت په یو سرخلاص زندان کې اسیر ساتلی دی. طالب په دې باندې ښه پوهېږي چې مونږ د ملت زړونه جریحدار کړی دي د مکتب د تړلو په خاطر باندې. طالب په دې ښه پوهېږي چې د پاکستان بمباریو په مقابل کې زمونږ عکس العمل نه ښودل د ملت نفرت راپاروي زمونږ په مقابل کې. اما چون د دیو کار چلنج او لاس د بل چا دی، متاسفانه شو دې عمل نه کوي. په دې خاطر باندې د طالب او د ملت ترمنځ واټن دومره اندازه دی چې طالب د یو ګروپ په صفت باندې پیلان پاتې دی. طالب دی، ملا دی، مدرسه ده، بس خلاص. نه ملت شته، نه مکتب شته، نه تعلیم شته، نه پانتون شته، هیڅ شی نشته. نو ښه، تاسې په کوم کونج د دنیا کې لیدلی دی؟ په کوم کونج د دنیا کې تاسې شاهد دی اوسه چې یو مملکت چارواکي د یو فکر او د یو رشتي متخصصین اوسې هغه مملکت چارې مخته یوسي؟ یعنی دا په دې معنی چې طالب افاته که آیا طالب دلی دی چې په مملکت کې خاص ډاکتران اوسي، وزارت دفاع هم د ډاکتر اوسي، وزارت داخله هم، امنیت هم، سرنوالی هم، اقتصاد هم، ټول یا ټول انجینران اوسي؟ خو طالب هم دغسې قیاس کړ. تا څنګه او طالبه موږ ډاکتر یو په یو رشتي کې تحصیل کړی دی. ډاکټر یو مریض تداوی کولای شي، انجینر مریض نشي تداوی کولای، ډاکټر یو ساختمان نشي جوړولای. نو ته د کومې فاکولټي او مناسب ته فارغه شوی چې ته امنیت کې هم ته پوهېږې، په اقتصاد کې هم ته پوهېږې، په سیاست کې هم ته پوهېږې، په انکشاف کې هم ته پوهېږې، د اوبو په مارولو کې هم ته پوهېږې، په تحصیل کې هم ته پوهېږې، په ما دا د مملکت نهایت بدبختي ده، نهایت بد حالت چې پر موږ باندې یو قشر هغه هم غیر متخصص، غیر مسلکي پر موږ باندې حاکم دی. په دې خاطر باندې طالب په دې ښه پوهېږي چې هر وګړی چې یو وزارت ته داخلیږي فقط ملا سه او مولوی سه او طالب سه، بل هیڅوک په هغه کې نشته. نو دا ملت داسې حکومت نه غواړي ورو قط ان د دې طرف ته. پس اصلي خبره تراسو دا دی چې د ملت او د طالب ترمنځ واټن فاصله ډېره غټه ده او دا د یو کال پر اتاک سره لا هم ډیره سوي. که دا سیستم دوام وکړي دا فاصله لا هم ډیریږي تر هغه وخته چې طالب خلکو ته مراجعه ونه کړي، د خلکو آرا ته مراجعه ونه کړي، د خلکو نظریاتو ته مراجعه ونه کړي، د خلکو مفکوره په حکومت کې شریک نه کړي، د خلکو د استعداد او توانایی نه په حکومت کې برخمن نه سي، د خلکو ته توانایی و دین استفاده ونه کړي، دا ملک قهقرات ځي. انجینر بیکاره، سیاستمدار بیکاره، اقتصاددان بیکاره، بانکدار بیکاره، هر رشته چې خلکو وایي تحصیل یې کړی دی هغه بیکاره دی. فقط ملا طالب مدرسه، ملا طالب مدرسه. دا ملک
په مدرسې او په طالب آمدې ده پاکستان څلور پنځه څلوېخ زره مدرسې لري پاکستان پنځه څلوېخ زره مدرسې لري ولرته د پاکستان اقتصادي حالت وګوره یو چای مې پټو چې دا پیسو مخه لکه یو ډالر 200 څوک کالدار تر اوس دا ملک مدرسه او طالب او مولا نسی آباد ولګور دا بدبختی ده مصیبت ده د دې نه باید ځان وسره یو نړۍ مننه تاسو ته به هم را وګرځم ایساق زی صاحب نړۍ په خپل زده نقیز غوښتنو سره وقند د څه په لټه کې دی اولی خوب ما به یکی دستم که جهان هم خواست های خود داره هر کشور جهان دنبال منافع سیاسی خود است یا منافع ملی خود است و کزا منافع اقتصادی خود است تنها ما هستیم که باید از منافع خود بفهمیم منافع ملی خود بفهمیم منافع سیاسی خود بفهمیم منافع اقتصادی خود بفهمیم متاسفانه در طی 40 سال تا به امروز ساختارهایی که آمدن اینا در محدودی خود باقی موندن نتانستن ما چرا کانگریس ملی ایجاد کردیم که این مبارزه کنه برای یک دولت با عزت ملی که در اوج آزادی باشه، حاکمیت قانون باشه، حقوق بشر باشه. چیزی که گم شده در 40 سال در افغانستان، اگر چنین چیزی به وجود نبیاد، یعنی ما یک قرارداد عادلانه با مردم انجام ندیم، یعنی قانون اساسی نسازیم که یک سند اساسی است و بالاخره یک حکومت نسازیم که قانون اساسی را اجرا کنه و بالاخره ساختارهایی به وجود نبیاریم که بالاخره این ساختارها بتونه دولت ها را کنترل کنه که به طرف فساد نرن به طرف دیکتاتوری نرن در 40 سال دو بخش بسیار افغانستان به انحطاط و وحشت کشان افراطیت یعنی دیکتاتوری و بالاخره ساختارهای پوپولیزم و مافیایی و فاسد بنان اگر ما میخواهیم که واقعا هم از آسیب های خارجی مسئول باشیم هم از مغرضین داخلی که میخواهند حکومت های توتالیتر ایجاد کنند یا ساختارهای مافیایی ایجاد کنند ما باید دولت ایجاد کنیم، دولت سازی کنیم یعنی دولت به اراده مردم ساخته میشه دولت به اراده بهترین نخبگان ملی که در بخشای اقتصادیشان تخصص دارند در صداقتشان تردید نیست در بخشای بین‌المللی، در بخشای سیاسی و اجتماعی بنابراین اگر این دولت متشکل از این شخصیت ها شد اینا میتونن که با جهان هم در یک تعامل منطقی قرار بگیرن و جهان قناعت بتن و تمام بهانه هایی که اینا باعث مداخله به افغانستان شونی قطع میشه و بالاخره در یک تعامل منافع ملی ما منافع اقتصادی و سیاسی ما تامین میشه و ها کذا در سطح ملی همچنان اگر مردم از حکومت راضی باشه و مردم از حکومت دفاع کنه هیچ قدرت داخلی و خارجی مخرس توان زیر نداره که حکومت چپه کنه یا حکومت بین تاتو به طرف شکست ببره بنان یک مسئله اساسی است که طالبا در نقطه های 90 خواند یعنی که هم مردم افغانستان متاسفانه هر روز ناراضی‌تر شده میرن برای اینکه شما فقر ببینید گسترده یعنی سیل از فقرا در داخل افغانستان هستند که اینا آماده هستند اولاد خود بفروشن بدن خود بفروشن و بالاخره اینا زندگی کنن هر گروه افراطی و تروریستی میتونه به اینا پول بده و اینا را استخدام کنه و آماده هم کاریستن برای اینکه اصلا نمیخوای اولادش گرسنه بانه و اولادش فردا نان نداشته باشه که بمره بنابراین بخش دیگه هم ایست که ما بهترین دانشمندهای خود بهترین ژورنالیست های خود توهین نکنیم ببینید یک استاد پانتون توهین میشه تحقیر میشه بسیلی زده میشه ببینید یک ژورنالیست ورزیده اینا دروس پیش اینا مورد علت کوب قرار میگیره آقای رؤوفی ای اگر ما بخوایم که ثروت های معنوی کشور خود را توهین کنیم تحقیر کنیم یعنی در حقیقت همه ثروت های معنوی ما در حقیقت نابود شد مملکت ما نابود میشه ما با ثروت های معنوی با دانشمندا با نخبگان با بهترین شخصیت های ملی و آزادی خواه افغانستان میتونیم کشور خود را به یک دولت ملی با عزت برسانیم و در تقابل با ساختارهای منطقی و جهان در یک تعامل منطقی و عقلانی منافع افغانستان را تامین کنیم و راه آزادی و پیشرفت در کشور خود باز بسازیم یو نړۍ مننه تاسو ته به بیرته را وګرځم پیګر صاحب آیا نړۍ یو ځل بیا د دې ادعا لپاره چې د افغانستان په خاوره کې ترهګرې ډلې سته او شتون لري په تازه مورد کې امریکایي سناتور ګراهام ویلي چې په افغانستان کې ترهګرې ډلې او د دې تر څنګ القاعده د پرمختګ په حال کې ده او غواړي خپل فعالیتونه ډېر کړي
آیا امریکا به دې لپاره بیرته زمینه برابر کړی چې دوی بیرته افغانستان ته راسي، او دوی دې لپاره چې ترهګریزې ډلې دلته شتون لري او دوی د بمبارد لپاره په افغانستان بیرته ولکول لري؟ ببینین، باور داشته باشین، و قدر که امریکا بهانه جویی میکنه، کشور است که 20 سال اینجا بمبارد کردن، کشتن، طبیعی که اونا یا فرار کردن یا کشیده شدن یا رفتن، اونا انتقام میگیره. و ما گله ما در کجاست که ما افغان ها از خودکش بیگانه پرست هستیم، همونا را بخشیدیم، همونایی که 20 سال ما را بمبارد کردن کشتن، همونا را بخشیدیم. ولی افغان خود انوزم چگونه جزا بتیم، چگونه بکشی میشه؟ تنها امارت نیه، در مجموع همه ما، هر وادی که ما، هر وادی که می افغان ها در مجموع به هر طرفی که هستن، یکی دیگر از دل جان نبخشیم، از دل جان. و این کشور، این جغرافی که داریم مربوط همه ندانیم، از ما چیز جور نمیشه. امریکا میاید باز بمبارد میکنه، روس میاید، چین میاید، پاکستان هم بمبارد، ایران هم، هر ما یک کشور ضعیف بیچاره هستیم، هوای ما اختیار نیست، امریکا شارنو میزنه، پاکستان پکتیا و پکتیکا رو میزنه، هیچ چیز اختیار ما نداریم. چرا نداریم؟ این زمین از خودکشی و بیگانه پرستی ماست. ما با بیگانه ها زود آشتی میکنیم، ولی با افغان خود بسیار به مشکل اگه آشتی کنیم، تابل نکنیم. ما هر وادی که بازم تکرار میکنم، مشکل مردم افغانستان باور به خدا کنین نی، بسیار زود حل میشه، ولی به شرط از اینکه اراده باشه، تصمیم باشه. هر وادی که ما افغان ها اراده کنیم، تصمیم بگیریم، مشکل ما حل میشه. ما همه ما افغان شویم، پشت یک میز بشینی، بسیار مسائل عادی است، ولی هی چی میخواه؟ قربانی میخواه، گذشت میخواه، مردانگی میخواه، که این باید ما بکنیم. بدون از او ما باز بدسوی بسیار بدبختی ها رو ما ببینید، کشورهای همسایه، کشورهای جهانی همه در کمین است. ما این کشوری که داریم باور به خدا کنی خود ما قدرش نمیفهمیم، اونا میفهمن. اونا چرا امی حرفا هر روز سرخط تلویزیون ها و خبرها افغانستان است؟ چرا کشورهای افریقایی ها موجود داره، کلش از گشنگی میمره. ولی مردم باید بفهمه که در اینجا چیز هست، همین جنجال سر چی هست. ببینیم طول تاریخ کیست که جنا آمده. اگر همین کل آزادی ها را ما بسنجیم، ما هر روز باید رخصتی کنیم، هیچ روز کاری ما نباید داشته، هر روز یک روز یک بیرق باید بالا کنیم، روز آزادی ماست. ولی ما تا که خود ما به این وطن دل نسوزانیم، باور داشته باشین این دلسوز جهانی ما نداریم که به بر ما همه چیز آماده بسازه، بگوی افغان ها اینه بخیر، اینی وطن تان، اینی تعمیرای تان، اینی مدنای تان، کل چیز در اختیار شما، حتی کشور وجود نداره. بدبختی ما اینه میست که ما خود ما افغان ها باور داشته باشین. ما احساس میکنم ما خود ما اینمی وطن خوده آنقدره که باید دوست داشته باشیم نداریم. تاستا با بیر تر او گرزم لیدن که للیگزن روز تر اگرزم. بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. دانش صاحب، اسلامي امارات د دغه ډول د نړۍ د ضد نقیص راپورونو پر بنسټ د دوی په مقابل کې باید کوم ډول سیاست پر مخ ونیسي، او څه باید وکړي د دوی په مقابل کې؟ امارات اسلامي د نړۍ په مقابل کې اصلا فعلاً لپاره افغانستان یو اقتصاد محوره سیاست ته ضرورت لري. د دنیا د رقابتو په حالاتو کې موږ نه باید د هیچا د طرف ونیسو. نن روس و امریکا، چین و امریکا، ایران و سعودي، پاکستان و هند،
خپل تر رقابتو مرکز افغانستان ګرځولید. نو په دې خاطر په دا دو څلوېښت کاله کې د دغه سي پروژو او رقابتو ښکار سو ښکار زموږ د ملک څخه سو. په دې خاطر پکار دا ده چې موږ خپل ځان جوړ کړو، په خپل ملکی د خپل ملي حاکمیت او تمامیت ارضي او د خپل یو ولسواک او همشموله د ټولو خلکو نه یو حکومت جوړ کړو. دا چې دنیا څه عکس العمل ښیي، دنیا د طالبانو په هکله څه وایي، دنیا د افغانانو په هکله څه وایي، هیڅ څوک دلته په دنیا کې د بشر دپاره کار نه کوي. ټوله ملکونه، ټوله خلک خپل د ملي منافع دپاره کار کوي. که دا پاکستان دی، که دا امریکا ده، که دا ایران دی، که دا چین ده، که دا روسیه ده، په دې اساس باندې د خلکو دپاره بشر دوسته هیڅ څوک نشته. دومره نقص که بشر چې په امریکا، په اروپا، په چین، په روسیه کې څه په هیڅ ځای کې نشته، ولې نن ورځ دوی د حقوق بشر ناری وایي. ایران یو گروهی، یو مذهبي حکومت لري په افغانستان کې، همه شموله حکومت غواړي. نو دا په دې معنا باندې ده چې خپل د هدفو د رسیدو دپاره هر څوک په افغانستان کې، موږ باید خپل ملک په خپله جوړ کړو. بهترینه فرصت دی، بهترینه چانس دی که طالب پر عقل باندې راشي، د دې فرصت څخه استفاده وکړي، بهترین کار کوي. کور مودان سلامت سی و نړۍ مننه. ایساق زای صاحب، امریکا یو ځل بیا امریکایی سناتور البته ادا کرده چې افغانستان کې بیا هم تاریخ تکراریږي او دلته ترهګرې ډلې بیا شتون لري او القاعده هم سته. څه فکر کوئ د اسلامي امارت لپاره څه پکار ده چې د دا ډول ادعاو پر وړاندې دوی باید څه وکړي؟ خب اول خو ما به تمام رهبرای آزادی خواه و ملی که واقعا مدافع حقوق بشر هم هستند تقاضا میکنم که اینا هم متحد شوند. تنها حکومت طالبا اگر در رای درست هم برن حمایتشان کنن، باز هم افغانستان ساخته میشه. اگر در رای غلط هم برن، اینا در بالاخره مانی از کار میتونن شوند. بالاخره در تمام جهان شما ببینین کشورهایی که مستعمره بودن، کشورهایی که در دکتاتوری بودن، اینا وقتی که رهبرای ملی و آزادی خواه همه یک جای شدن. متاسفانه در افغانستان وقتی که در اپوزیسیون بودن اعضا بسیار شعارهای خوب دادن، بسیار نظریات خوب دادن، از وحدت گپ زدن، وقتی قدرت گرفتن دیکتاتور شدن، حتی فاسد شدن. بنابراین من به یقین هستم که چیزهایی را که کشورهای دنیا میگه یا ایالات متحده آمریکا میگه در این مورد، این ارتباط به این میگیره که اگر اوضاع افغانستان در حد برسه که واقعا افغانستان به مرکز تروریسم و افراطیت و 20 گروه تروریستی تبدیل شوه و بالاخره این خطر متوجه منطقه و جهان شوه، اونا ناگزیر هستند بر بنیاد منافع خود عمل کنند و یک بهانه است که خود افغان ها اینا را این بهانه را به وجود میارن. بنابراین حکومت طالبا هم رجوع کنه به شخصیت های ملی و آزادی خواه و دانشمندان افغانستان. اگر میخواهند که واقعا از این آزمایش تاریخی سربلند و با افتخار برایند، از 40 سال چیزایی را که کسای دیگه انجام دادن، چی ساختارهای مافیایی و فاسد ساختن، چی ساختارهای تانگرا و دیکتاتوری ساختن، اینو تکرار نکنند. تکرار تاریخ، اگر کسانی که میگن دو بار اشتباه میکنه، با گفتی افلاطون کسی که دو بار پایش در یک چکری میفته او پایش از کندن است. بنابراین اینا تکرار اشتباه نیست، بلکه جفا هست برای خودشان هم، برای منافع ملی کشور ما، برای پیشرفت افغانستان هم. از این خاطر من به یقیده استم که ما در قدم نخست تلاش کنیم یک دولتی بسازیم که او هم عرفهی و پروفشنل باشه، هم به اراده مردم باشه و مردم از او راضی باشه. در او صورت هیچ کشوری با برنامه های مغرضانه نمیتونه ساختار سیاسی ما را خراب کنه و یا ای که برنامه های مغرضانه خود در افغانستان تحقق ببخشه. همه بهانه ها را وقتی ما رفع کرده میتونیم که ما نشان بدیم برای دنیا که افغانستان مرکز دفاع از منافع آزادی هست، پیشرفت هست و حقوق بشر است. در اون صورت جهان تمکین میکنه و با احترام با افغانستان برخورد میکنه و هم مردم ما راضی خواهد بودن و رای آزادی و عدالت در کشور ما باز میشه. کور موادان سلامت و سیوه نره ایمانن پایگیر صاحب، واقعا کدار دول بندیزون دوام وکړي او ورست سربل راپورونه و اداوی ده نره والو للوری پر اسلامی امارات بندی دیر شی راتلون که دای فکر کوي؟ ببینین آینده دست خود ماست، کدام را انتخاب میکنیم، رای جنگ، رای صلح، پیشرفت و ترقیره، این دست خود ماست. اگر امارت اسلامی
امروز ماشین دولتی پیششان است. اونا یک رای صلح و ترقی و پیشرفت انتخاب بکنن، پس رجوع کنن به مردم افغانستان. و باور داشته باشین هیچ قوای مسلح در جهان وجود نداره که یک ملت شکست بده. پس ملت که همراه دولت باشه هیچ قوای مسلح نیست، ولو هر قدر قدرتمند باشه که شکست بده. اگر ما دمی آلت ضعیف بیچاره باشیم، بسیاری ها مثلا میگن که ایران و حکومت همه شمول میخواه امریکا هم و ما افغان ها یه چیز گفته نمیتونیم. هی کاش که ما افغان ها قدر قدرتمند شویم که رئیس جمهور امریکا رو ما تعیین بکنیم. هی کاش که ما این قدرت داشته باشیم. حال یک بار فکر بکنیم چرا اونا فرمایش ها رو میده؟ بخاطر ما ضعیف هستیم، ما غریب هستیم، ما بیچاره هستیم. اونا فرمایش میده. ببین شرایط میمونه اگه میگین می کارا رو مکاتب باز میکنی، حکومت هم شمول جور نمیکنی، ما تمام حکومت ها رو کمک ها رو برات قطع میکنم. و ما حیران میمونیم چی بخوره. اگه ما امریکا رو بگوییم که حکومت هم شمول جور کو، میگه خودت تانز گشنگی میمرید، شما رو چی به ما اصلا خنده میگیریشان. ولی بیاین که اگر میخواهیم که یک افغانستان با اقتدار داشته باشیم، اعتماد بکنیم بالا یکی دیگه، همین اعتماد سازی رو به میان بیاریم. دهی نمیشه هر کس دهی 20 سال که ما بود و نمو هست دگرا بلا ده پس. دهی افغانستان جور نمیشه. هیچ حزب وجود ندارد در جهان که همه چیز داشته باشه. حکومت های جهان هم یک بار ببینیم، همین امریکا رو که همیشه وقتی که جمهوریت ها پیروز میشد وزیر خارجه خود از دموکرات ها میگیرن. اگر دموکرات ها اونا هم تو نیست، اونا هم افراد اشخاص فامیده را جمع میکنن. اگر در تا دعیز بشان هم نیست، بخاطر اونا مردم برشان رای میته که اونا باعث انکشاف اقتصاد کشور خود شوند. نه ای که بگویم ای از آیز ما هست اگر هرچی کدن دیگه اونا مردم برشان رای دادن، بخاطر اونا آینده سیاسی حزب خدا می سنجن. پس بیاین که ما شما هم افغان ها یک دیگر بپذیریم از دل جان. هم دیگر پذیری به این نمیشه که ما به زبان بگوییم. بیاین که هم دل باشیم، هم از هم زبانی که هم دلی بهتر است. هم دل باشیم. هم دلی با این همیست که ما این وطن نجات میتیم، این وطن به سوی پیشرفت و ترقی میبریم. این که همراه ما طالب ها باشه، این که همراه ما کدام احزاب باشه، کدام گروه باشه، کدام مردم باشه، این فرق نمیکنه. باید یکی دیگر بپذیریم، یکی دیگر گپش بشنویم. خود از اون ما میتونیم که از این آلت خود بکشیم. کور ودان سلامت و سیوه نره مننه. قدرمنو لیدون که زمو گنننه خبروان هم ممدل تا پایت رسیگی. لقدرمنو میلمنو هری و خاغلی سلیم پگیر دی فکری اوالی بنسرت مشر، لخاغلی داکتر هاشم دانش دی سیاسی چارو شنون که او دی ترسنگ، لخاغلی ایسا ایسا قزی دی افغانستان ملی کانگریس مشر. سخیوه نره مننه کم چی دینن بخبروان که ما سر برخ اخیستی و ترده چی بیا همز لیم اس پیت. سلیستاسو پدرانو چوپر که از ریگم پلوی چیختن تالا مسپارم. الله ممل.